ذبیح الله مجاهد د پخلاینې بهیر پیلولو ته اړتیا نشته، امیر مو د تقوا له مخې تصویر ناخلی. په افغانستان کې د طالبانو حکومت ویان ذبیح الله مجاهد وایي داسې پلان نه لري چې له مخې په دغه هیواد کې د سولې او پخلاینې بهیر بیرته پیل شي. نوموړي دغه څرګندونې له بی بی سي پښتو سره د اکس ټویټر په یوه سپیس کې کړي. د دوهې تړون کې چې طالب استازو هم لاسلیک کړی راغلی چې د طالبانو په ګډون په افغانانو خپلمنځي خبرې کوي، خو اوس چې طالبان واکمن دي وایي د سولې خبرو ته اړتیا نه ویني. له ذبیح الله مجاهد وپوښتل شول چې آیا شونتیا شته چې د طالبانو له مخالفانو سره چې اوس بهر اوسیږي په 2023 کال کې د سولې او پخلاینې بهیر پیل شي؟ د هغه ځواب منفي و او وایي پخوانۍ تجربه نه تکراروي. په دغه آنلاین بحث کې د ښاغلي مجاهد دا هم وویل چې مشر مولوي هیبت الله اخوندزاده د تقوا له مخې انځور ناخلي. د ښاغلي اخوندزاده یوازې محدود پخوانۍ تصویرونه لیدل شوي او نه غواړي په ویډیوي بڼه هم وینا وکړي. ذبیح الله مجاهد زیاتوي امیر د شریعت له مخې عکس ناخلي. امیر له دې شیانو سره حساس دی، هغه خپله تقوا کوي، د تقوا له لحاظه علما عکس ښه نه ګڼي. خو ګڼ شمیر دیني عالمان او آن خپله طالب مشران او وزیران پر تلویزیونونو مرکې کوي او خپل عکسونه پر خواله رسنیو خپروي. پخوا طالبانو ویل چې مشر د امنیتي ستونزو له امله تصویر نه اخلي. که تاسې هم د دې خبرو په اړه کوم نظر لرئ په کومنټ کې راسره شریک کړئ. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.